أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم. وما للظالمين من نصير. سورة الحج 71 نمبر آیات. په دې 71 نمبر آیات کې د شرک په عبادت ترتیب ذکر کیږي چې په عبادتو کې چې کوم شسته عبادت ویل کیږي هغه د الله تعالی نه بغیر د بل چا نه کیږي او کچا داسې کول انده به شرک شمار دی او دغه به د شرک چې په آسماني کتاب کې به هیڅ دلیل نه او نه په عقلي اعتبار سره باغی معنی دلیل وي کم خلک عقلي دلایل او نقلي دلایل د دوه په مقابل کې ناجایز رانیسي هغه د ظالمان وي او ظالمان اخیرنی انجام داده چې مال ظالمین من نصير ظالمانو لپاره به هیڅ مددګاران قیامت په ورځ باندې را پیدا نشي نو دینه اندازه لګي چې نظر چې کم د الله تعالی په نوم باندې یو منل کیږي عبادت شمارل کیږي کداغه نظر د بل چا په نوم باندې ومنل شي دا به هم شرک دغه صدقات کده الله تعالی د نوم نه بغیر د بل چا په نوم شي د قبرونو په نوم شي د بل چا په نوم شي نو دا به هم په شرک داخلي دغه مسله د طواف هم دغه مسله د سجدې هم ده چې سړی د الله تعالی د حکم مقابل کې بل چا ته سجده کوي دا ټول عبادت دي او عبادت غیر الله ته کول دا شرک الله تعالی ويعبدون او د خلق عبادت کوي من دون الله د الله نه بغیر ما د هغه چا لم ينزل به چې نه د نظر کړي الله تعالی په هغه باندې سلطانا اس دلیل سلطان هغه دلیل ته ویل کېږي چې کم آسمانی کتابونو کې درج قرآن کې تورات انجیل زبور صحاف دا صحیفو کې چرته بیان یې هغه د سلطان وي او چې کله په آسمانی کتابونو کې دلیل نه دلیل نقلی نه هغه سلطان نشي کېږي وما ليس لهم او هغه جنشته د دوی لپاره به په هغه باندې من علم اس علم دې علم نه مراد عقلي دلایل نو اول نقلی دلیل شو دا دوی عقلي دلیل شو د شرک چې نه به عقلي دلیل شته نه به نقلي دلیل شته ایسه بیاشته او د څه نمونه کار کول او مال الظالمین من نصير بده کارونه سره سره ظالم جوړيږي او ظالمانو لپاره به هیڅ مددګاران به را پیدا نشي سو به خلاص نکي نه دغه بوتان خلاصول شي نه برسو خلاصول شي واذا تتلى عليهم آیاتنا هر کله تلاوت شي بدوی باندې بینات آیاتونه زمون چې بینات واضح دلایل مطلب یې واضح دی در مشرکان یو بل مذمت ذکر کیږي هغه د جواز دانو چې د عقلي دلایل مخالف دي د نقلي دلایل مخالف دي په ظالمانو کې شمار دي واضح دومره نه بلکې د اسلام او د حق پرست خلکو خلاف سخت کرکو نه پرتم لري دشمنیم ساتي نو دغه بل وبال بل مصیبت نو اذا تطلع عليهم هر کله تلاوت شي بدوی باندې آیاتنا زمن آیاتنا بینات واضح دي تعرف تبپیجنی فی وجوه الذين كفروا المنکر فمخون د هغه کسانو چې کافران دي المنکر بدواله پتاینه بدواله څنګه یعنی د دې د مخون نه مت اندازه لګي چې څومره بد پیلږي او هغه علامات دار تندې بکوت کی پوزه به تروا کی مخ بل طرف ته واړ دي علامات تفسیر بیان مال قرآن ذکر کړی دي نو چې دغه کسان چې نه حق باندې دي تخپل نه حقیا سره سم د حق پرستو خلکو د آسماني احکام هم سخت دشمنان دي او دومره دشمنی لري چې کله په مخ کې آسماني کتاب ته بیانې او دوی واوري نو بس په مخونو کې به ته بدحالي او بدواله تعیني تندې به ترویږي پوزه به ترویږي دغه شانت کې مخ په بل طرف تاړي یکادون دوی بنزدي یستون بالذین یتلون علیهم آیاتنا چې حمله وکي په هغه کسانو باندې چې بیانې دوی ته آیاتونه زمن دا ظاهری کرکو نفرت به ښکارا د علامه د معلومیږي چې ګویا په الحال کو وځي وشو حملم کوي قول نو تورته وایا افو نبئکم از خبر کم تاسو لره بشر من ذالکم ډیر بد په نسبت د دې باندې یعنی تاسو باندې قران ډیر بد لګي نو دا قران چې د باندې څومره بد لګي د دې نه زیات بد شینم خبر کما چې تاسو د پاره مقرر دی النار وغور دی سوچ قران احکام سره نفرت لري کړه لري دومره سقاره دي بزان نه وستي هغه د پاره یو بل بد شي هم ملاويږي چې هغه ور دی به الله تعالی چي وعدها الله الذين كفروا
وعده کړی د الله تعالی د هغه کسانو سره چې کافران دي کافران به الله تعالی ورته چې دغه سره کړه وعده ده پاتې شي ګناهګاران خلک نو الله تعالی خو ښه معاف کی که خو خیر نشو سزا به ولا ورکړي لیکن مستقیل جهنم د دې لپاره نه دی اصل کې جهنم بنی تور د کافرانو لپاره جوړ دی وبئس المصير او ډېر بس دی د ورتلو دی جهنم ډېر بس ځګنی دی یا ایها الناس ای خلق ضرب مثل فاستمعوا له بیانېږي یو مثال تاسو وکړئ دی هغه ته بار خدا سبحانه د شرک د عقلي دلایل او نقلي دلایل له دوانو خلاف او د دې سره سم عقلي دلایل چې کوم دي نو هغه د شرک په مخالفت کوي آسماني کتابونو خو سره د مخالفت کوي لیکن کم عقلي دلایل چې عقل هم شرک بد غني چې بچا کې عقلي او داغي مثال دې ځین کې ذکر کیږي چې عقل شرک څنګه بد غني چې کوم روغ عقلي نو دې ځین کې داغي مثال سره ذکر کیږي او د دې سره سم دا خبره ثابتې کې چې مشرکان چې کم دي تعالی تعالی نه بغیر چې د بلچا بندگی کوي دا خرد عقل نه هم وزګار دي د تعصب او د اسلام او د شریعت نه ذکر کې نفرت د سې لیونه کړي د عقل نه خلاص کړي دي او دا انتهایی زماني بیوقوف ترین خلق دقه دي چې کوم شرک کوي الله تعالی یا ایها الناس ای خلقو ضربه بیانې کې مثلا یو مثال د شرک برات کې یو مثال ذکر کیږي چې بالکل د هر چا دماغ یې راغستې شي فاستمعوا له وکید هغه ته ان الذين يقنها كسان تدعون جتاسر بلای من دون الله اذا الله نه بغیر نو هغه بوتان دی کده او کرامو د بزرګانو قبرونه دي ارسل چي دي خو د الله نه بغیر تاسو आवाज کوي د خپل حاجتونو پوره کول لپاره لا يخلق ذبابا اغنش پیدا کول یو مچ معمولی بیکار شي ځدان شي پیدا کول حیات الحيوان لیکلي دي د حیواناتو کم تحقیقات چې هغه باندې باس کړی دي چې مچ په دې ځکه کې ذکر شو او ماشه ونه وایو وجه دا چې د مچ اندامونه چې کم دي اعضاء دا کم دي په نسبت د ماشه باندې ماشه غلق ډیر دي او دا لږ کم دي نه ګویا چې پیدایش کې دا آسان دي لیکن دغه د چا بندګي چې کېږي د الله نه بغیر هغه مچ قدر هم چې په پیدایش کې ما آسان دي اندامونه هم کم دي هغه نشي پیدا کولای نو بیا چې اندامونه او اعضاء لږ ورزيات نه کله پیدا کولای شي خو سره نشي پیدا کولای نو دوی نشي پیدا کولای ذبابا یومچ ولو تمعوا له او اگر کدا خلق تغټول را جمم شدید ټول بوتان د 800 تر جمم کې چې یو مچ باندې خواریو کې پیدا کیږي یو مچ پیدا کولای نشي یعنی کاسبین خالقین خو سره نه دي و يسلبهم الذباب شيئا او غو تختید دوی نه مچ یو شی لا يستنقذوه منه نشي غستره هغه لره د مچ نه پیدا کول خو ډیره لوی خبره ده چې مچ برا پیدا کی ورا پیدا بنه کی ورسته خبره ده خو دا دومره بیکاره مخلوق دی دومره کمزوري دی بیوسه دی چې کله په خوا کې خوراک پروت یو مچ راشي او خوراک دی وچتای نو دا دغه نه مچان شړل نه شي ځکه بوتانا سیګریټ دی حرکت نه کوي نو کار خبره ده شړل نشي کولای کم خلک په قبرونو کې دی او پات شوی دی اگر کله ویلي بزرګانی هغه هم دا واسنه لري چې کم خوراک چې قبرون تر وړای پروت یو هغه نه مچان مشړي دا نشي کولای واسنه لري نو دا دوی هغه کمزوري کې مخکې درکې شول چې یو مچ پیدا کول خو پرې دا و چې د مچان شړلې هم د خوراک نه شي دومره بیکار شو نو چې کله دومره کمزوري شو دومره بیوسه مخلوق دی بیا دې بندګي کول څنګه شو نو الله تعالی ضعف الطالب والمطلوب کمزوري دی بندګي کوونکی او کمزوري دی هغه سوچ چې بندګي کیږي دوه بیکار دي سخت بیکار دي څنګه بیکار دي چې بندګي کیږي هغه تاسو ورته چیز نشي کولای دومره کمزوري دي خدا سوګي چې بندګي انسان د وخت انتهایی کمزوري بیوقوف انسان د جنسي کمزوري مخلوق بندګي ته ولې کی الله تعالی بندګي ولګي چې هر څه کولای شي على كل شيء قادر په هر څه باندې قادر دی عالم الغیب په هر څه باندې خبر دی به دغه ذات بندګي ولې نه کوي نو دغه کم چا چې بندګي کې د کمزوري دی خلاصو کې چې بندګي کې هغه زیات کمزوري شو ډیر بیوقوف شو چې دا دومره بهترین عقل او د الله تعالی احسانات یو طرف تک او د دې په سپوري نه خطر پسې کې خپل ژوند ضایع کوي ما قدر الله حق قدره دی خلق عزت ورنکو الله تعالی دا پورا عزت الله تعالی دا چې د هر شي خالق الله دی الله تعالی په هر څه باندې خبر دی د انسان د مخلوق تمام مخلوقات او ضرورتونو پر کول کې صرف الله تعالی دی پکار د چې بندګي د یو الله شوی ایسو په شریک شوی نه وي او دی خلق ګټو ته لاړل بوتانو ته لاړل قبرونو ته لاړل
هغه وسره شریک کړل نو بلې طریقه باندې الله تعالی تعظیم یې ونه کړ بلکې الله تعالی ذات او قدرتونه او صفاتونه راواغستل او د ګټ یې وسره مشابه کړي هغه به شریک کړي قبرونه به شریک کړل الله تعالی تعظیم یې ونه کړ بلکې دا سپکاوي شو ان الله یقین الله تعالی لقوی طاقت والا دی عزیز غالب دی